اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمانو میں شانواز افرید دے او دلت مدا انصاف ہوٹل دے دا ہوٹل منگ ندیر پر کھلاو کرے دے چھ خلق بے روزگار ہو تم نو کرے ور کڑی دے تم دا تنہاگانے ور کو دا شل شل ضرور بے تنہاگانے وتا ور کو یا خو خبا بدیو چھ ما ہوٹل کھلاو کرے اس پورے ماس نہ چا سہ ہیلپ کرے دے نہ ما سہ چا سہ مدد کرے دے الٹا چکم دے کسان راضی یو ٹیکس والا راضی بل راضی بل راضی او مونگ تنگئی چھ سوک روٹے اخری تب راگی نہ پیسے لے ہوں تو سخ پلے پیسے نہ رکھے نہ جم نے سخ پلے پیسے نہ رکھی ہوں بدستہ سنگ والو چس مونگ بدا مائندہ پیسے کی دو مونگ تویدہ پیسے نہ رکھ جدی بس کی گی پدے کہ خدا ہم شدہ کاغذ دونوں پسے کلے یو کاغذ راضی کلے بل راضی دا سو رہے دا کاغذ دے ددی نور سا مقصد نہ دے ددی دا مقصد دے کہ دا ہوٹل بند کو دا جو سونا کسان ما سره لیبر کار کوي دی خو دل کې وګټي نو کور تار سوړي نو دی هم بیروزګار شي د دې دا کور نو بیا څنګه چلیږي مونږ خو نور څه نشو کولی دا هوټل به بند کړو بل لار سره نشته نو په دې وجه باندې زه دا خبره کوم په داسې طریقې دې سره خبره کوي چې سره مونږ وسی د خپل وس نه هوټ مونږ ټوب نشو والی دا ما سره اتمه دوران دي د تنهاګانې ورکوم دا ما سره کسان دي دا ګور ټول لیبر ما سره لګیا دي او عمران خان وزیر اعظم صاحب چې کوم دی خپل دا ویلو چې ما حکومت راځي به خلکو ته دوه دوه نو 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 کرے ور کوم تاسو پر سوکو مونږ خو بیا هم کسان ته نو کرے ور کړی دي تر هاګان وته ورکو پیسې وته ورکو خو نور دې مونږ نه تنګي مونږ دې دا کسان نه تنګي چل دا زیری کو دلته کې راشه او ته بدا کې آو یو کس خپل دلته کې کینی خپل پیسې علی کورسی به تاسو ورکم خو دا زه نشم کولی چې دیو چې دا یو کس ته پیسې الا دا خو به چره نشم کولی دا ما سره کسان لګیا دي ما سره بل لار نشته الټه چې کوم دي نو دا هوټل به بند کړم دا هم بیروزګار شي بیا به دې څه کوي کور ته وسته وړي ولو بس باندې چینی بس باندې وړي کور کې بیماری او به کم نه راکوي که کار یو کړي موږ دې تنهاګان ورکو زما دا حکومت ته درخواست دی چې داسې طریقې سره چلیږي چې موږ ته انصاف ملاویږي اسې موږ نه تنګي که موږ خامخا تنګي موږ به دا هوټل بند کړو ہوٹل میں بند کو پتا ملک میں بلخوا بلا شدین علاوہ چکم دین اور ایکسائز والے مراضی چمنگ تو برا کال پیتا را کے نو دا خو خاری نہ خو کلے دے او دیکھو پر بلوں کے ہم پیسے راضی آئے کے چکم دے بیل ٹیکس راضی اول بل چکم دین ہو پنجل ہزار اس چکم دین ہو 2530 روپے بل راضی نو زدہ خبر رکھوں چی یار ایکسائز والا بیل لے اغا بیل لے اغا بیل لے نو راشا دیکھ خودونا فیدم نشتا چی دا کار نو چلی گی بیا دا نقصان کی دایی بسو سی مواری پا دیکھ که خودمون دا بچو رزق تے پوش دے کسانو پا کی رزق دے اما سا کسان لگئی دا گورا دا ٹھول کسان ما سر دی نو زدا خبر کوم چی ایکسائز والا بیل لازی بیل بیل لازی نو دا خود خوراک خبری دی چی دا خوراک پا خبرو ماین دون دی تکسون لگی دا خو لکه ناجائز دا دا خو د خوراک خبرې دي او دا چې کوم دي دا کاغذونه را روان دي پوه شي ایکسایز والا وی زه یم او بل وی زه یم یو کس نه دی کنه نو مونږ خو داسې هزار به اوس شي راغلي دا ایکسایز والا بل محکمه بل محکمه ایکسایز والا نو خار نه چې مونږ به پیسې راکې نو خار هغه بل لازی نو خار والا ساتو که شمتون والا ساتو یا ټلیفون نه بس بیلو کې چې حاضر یو کومره بیا به خري بیا به جید د بوزو یار نو مونږ خپل مهنت کوو یار تا نو نوکری نه غواړو نو ته خپل مهنت تم نه پرېږدې چې نه مو پرېږدې وای دا هوټل به من کو یار پوه شو سبل یار نشته غواړي نو په دې وجه باندې زه حکومت ته دا درخواست کوم چې د خدای نه ویریږې او په صحیح طریقې سره چلیږې زه دې ته ګورې دا خو وګوره دا خو چې کوم دی نو خاریې نه راکلې دی ته دلته راشه شپه کې وګوره دلته څوک ګرځي م نه غرمې غلغو نه کسان راشي او بېروزګاري سیوا شي روټۍ د هول